پکې شاګرد ته مې ورکړو چې یو پکې شاګرد په خپله واچي چې هغه پې چلې زده شي که نه نو دغه که پې واچولی شو پکې نه ماشاءالله ډېر زبردست طریقې سره راغلو ماشاءالله. نو زمونږ نیکرول تاسو دا هم داسې ګیر چاپېره تو کې دا بل هم تو کې داسې ګیر چاپېره دې ځای کې چې کومه غوټه وه که نه نو هغه پکې پټ. بسم الله الرحمن الرحیم. زه یم حسین احمد. السلام علیکم فرید خان. وعلیکم السلام. څنګه حال دی؟ خیر استاد. جوړې طبیعت دې ښه دی؟ څنګه یې؟ ها نن څه جوړه یې؟ انشاءالله نن استاد متکه جوړو وړه متکه جوړه که نه دې وړې متکې ته د دې دویم نوم درځي نه راځي که نه دې ته نیکرول وایي. څه ورته وایي؟ نیکرول هم ورته وایي. نو ملګرو زه خپل شاګردانو ته د هغې نومونه د هغې کلر کمبینیشن د هغې کټینګ د هغې سټیچینګ او د هغې فیلینګ هر څه ورته ښیم. نو فرید خان تاسو لږ زموږ مینوال ته تاسو چې کوم دلته راځئ دکان ته سویم ورځ ده د دې کار نه مطمئن یې؟ جی بالکل زما تقریبا نن درېیمه ورځ ده او جی او انشاءالله ښه مطمئن یم او ما سره ښه خواري کوئ چې د کوم مقصد دپاره راغلی هغه ستا پوره کېږي. جی بالکل انشاءالله که د چا خواهي شي پردو زده کولو نو دا زموږ استاد دی او ډېر زبردست انسان دی خوش اخلاقه دی مزاجه دی او انشاءالله هر یو شاګرد سره ښه خواري کوي الله دې ورسره ډېر ښه کړي الله دې ورته ژوند ورکړي امین او هر یو شاګرد سره خواري کوي ښه د اخلاص کار کوي بغیر څه لالچه ښه ډېره مهرباني الله دې خوشحاله کړه. ښه جي اوس دا ته سټارټ واخله دا کپړه چې تا کوم اغوښتې ده که نه تا ته ما ویلي وو دا تا څو انچ اغوښتې ده زموږ مینهوالو ته ووایه. دا سرجي ما اغوښتې ده 16 انچې او 22 انچې 16 مې داسې اغوښتې ده 16 یې داسې اغوښتې ده او 22 انچې مې داسې یعنې مطلب دا چې 16 انچ دې لمبایي ده دا داسې چې کوم ده که نه دا لمبایي ده او 22 انچ تا چوړایي اغوښتې ده. لاندې استر دپاره چې کوم دی لایننګ دپاره دې کې لږ ګزاره حال کاټن هم استعمالولی شي او مالکین کپړه هم استعمالولی شي. دا تاسو د دې تقریبا یو انچ چارو طرف زیات واخلئ. دا کویل دا تاسو دا فرید خان دا خبره وره چې کله هم ته کویل لکه لاندې استر کټ کې یو انچ به زیات کټ کې ټیک شو زه کټ کې جي بسم الله کې بسم الله وایه بسم الله الرحمن الرحیم. زما په هر یو ویډیو کې دا پیغام وي تاسو ټولو ته چې کله هم څه کار شروع کوئ که هغه د کوکینګ حوالې سره وي که هغه د ډیزاینینګ حوالې سره وي که هغه تاسو بالغ جوړوئ او که پرده جوړوئ نو اول نوم د الله اخلئ بسم الله وایئ. نو بسم الله سره هر یو اوران کار جوړیږي او تاسو چې کله د بسم الله په خوند باندې پوه شئ تاسو چې هر څه کار کوئ که کینئ که پاسئ که چیس کې که روټۍ خورئ که هر څه اکټیویټي وي نو بسم الله وایئ نو ثواب هم کېږي د بسم الله ورد هم زیات کېږي او ستاسو کار هم جوړېږي. ښه اوس دا مو شو جي دې نه مخکې لاول سټپ کې تاسو ټاپ کپړه کټ کړه دویم سټپ کې ورسره تاسو مالکین کټ کړو اوس دریم سټپ کې ورسره تاسو پولیسټر راوالی هغه ورسره کټ کړئ. ښه جي لږ دې خوا که رو چلوه دې خوا یو انچ صرف زیات پرېږده بس یو انچ نه زیات نه جي یو انچ ټیک شو جي. اوس کټ کا یو انچ دې خوا هم زیات کټ کا تاسو ورته ګورئ مینهوالو کله چې هم د کویل دپاره تاسو پولیسټر کټ کوئ د کپړې نه چې کومه تاسو ټاپ کپړه کټ کړې وي که هغه د بیډ شیټ وي او که هغه د بالښت وي که هغه د نیکرول وي او که هغه د کوشن وي د دې دا فارموله ده تاسو به د دې د پولیسټر یو انچ زیات کټ کوئ بار به کټ کوئ ولې چې دا کله کویل کېږي دا ورسره راټولېږي لږ. اوس په دې کې تاسو په دې کې منځ کې پولیسټر کېدی دغسې جي اوار کې پولیسټر دې پې کېښودلو اوس په دې باندې ټاپ کپړه راواله کېده پې عایشه بس اواره شوه. اوس دا چارو طرف یو شان ده پولیسټر پرېږده یو طرف ته زیات بل طرف ته کم نه دې طرف ته لږ زیات دې طرف ته لږ کم دی دې خورو چلو معمولي شان عایشه بس زه ټکوالی تاسو شاباس خیر یو ټک اخله. داسې به تاسو چې کله ځان له نیکرول جوړوئ که نه لکه اوس دا فرید خان لګیا دی تاسو به دغسې دې کې کچي واچوئ اوس به دا موږ دا کچي ګیر چاپېره راته وکړو داسې د دې ښودلو تاسو ته چې دا به تاسو خامکوک څنګه کوئ یعنې کچي به څنګه اچوئ پولیسټر او ټاپ او لاندې مالکین به تاسو څنګه ګیروئ خپلو کې یو بل سره دا اوس تاسو ته زه لږ وښیم چې دا تاسو دوی ته وښایئ که نه دا ټک چې کوم دی دا دې سره کچه وګنډلی شو. ښه جي تاسو اوس دا د دې نه ګیر چاپېر داسې راته وکړئ ښه ټیک شو که نه. دلته مونږ تقریبا سر نه شروع کړی وی که نه دا 4 انچ ګینده ده تاسو ته په هغه ورسره وګورئ مینهوالو چې یو ګینده لاول 4 انچ ووالی شو تاسو ته زه بیا هم نږدې نه ښیم وګورئ ورته د دې یوې ګیندې نه تر بلې ګیندې پورې 4 انچ اوس دا تاسو سره موږ شروع کړي دي دلته به اوس موږ بل 4 انچ ګیندې سي ووهو دا یوه ګینده چې کوم ده تاسو د بلې ګیندې نه 4 انچي دې کې اوس موږ بکس وړې بکسې جوړو نو دا اوس موږ اخلو 4 انچي
اوکے 4 انچي کې دا ګنده وهو اوکې څومره کپړه پاتې شي بیا به تاسو هغه سر ته ګنده ووهئ داسې څوکه باندې ګنده وهئ. اوس چونکې تاسو سره دا کپړه یو بل سره ونښتله لاندې مالکین او دا ټاپ تاسو د دې نه د غیر چاپیره چې کوم دا ایکسټرا پولیسټر دی او ایکسټرا مالکین دی کنه دا کټ کیږي تاسو دا ایکسټرا مالکین چې کوم دی او دا ایکسټرا کا پولیسټر چې کوم دا کټ کیږي راسي دا غسی کټ کیږي ته په دې تر باندې لک کلیر ښکاری چې دا 4 انچ ګندو والی شوی اوس بر دې دواړو د دې دواړو منځ کې به اوس مونږه 2 انچ ګندو یعنی په دې منځ کې چې موږ ګندو وهو یو سایډ ډبل سایډ به هم تر 2 پاتې شي تاسو دا په مخ کې اوس تاسو دې کې 2 انچ ګنده شروع کړئ یعنی 2 انچ بس 2 انچ واخله بیا چې تاسو نظر کار کوي او نظر سیده وي کنه بس په منځ کې ګنده واخله خپل 2 انچ راځي یو ځکه سره د نام کول ضرورت دی بیا چې چا لګي کپڑے ګنډلې ماشين باندې او د ماشين ګنده سیده کولی شي دا 2 انچ ګنده بیا راشي او زموږ مینوال ته خو کنه دې کې دا تاسو وینئ 2 انچ او بیا 2 انچ دا 4 انچ په منځ باندې نیم شو اصل کې دا کپړه لږ ګلدار ده په دې کې دا ګنده لږ واضح نه ښکاري ان شاء الله نیکسټ ټایم راتلونکي وخت بیا ساده کپړه باندې تاسو ته ښایي تاسو بالکل صحیح طریقې سره پوهیږئ دې کې موږ 2 انچ ګندې ورید به ووهو حاجي موږ هغه وخت کې داسې سیده سیده ګندې والې وې بیا په دې کې موږ 2 انچ ګندې والې لاول 4 انچ وې بیا 2 انچ ګندې شوې اوس موږ داسې چوړای کې داسې ګندې وهو چوړای کې موږ داسې د دې ځای نه والا تر دې پورې 4 انچ ګندو والا دې نه بیا دې کې 4 انچ ګندې را اوس دا موږ مکمل سر ته رسو چې دې کې موږ 4 ګندې اوس په چوړای باندې وهو دې کې یو بکسي بیا دا بکسونه وړې وړې ډبې پکې جوړ شي تاسو دا سٹارټ کړئ بس تاسو ته موږ دې هغه مین کلیپونه ښایو چې کوم مین خبرې دي په دې کې اوس دا دغسې په چوړای کې یعنی نه سوري مخکې په چوړای کې ګندې وایي اوس په لمبای کې ګندې وایي داسې 4 انچ چې دا 4 انچ ګندې وهي بیا په دې کې مغسې 2 انچ ګندې وهي دې کې به واړه واړه ډبې جوړ شي یعنی که نه اوس به دې کې دا 2 انچ ګندو والی شي لاول ناب کا یو منټ ناب کا لږه دغسې 2 انچ ګندو اوس وهي دا ښه فرید خان اوس 2 انچ ګنده وهي بس ځان ته اندازه واچوه راځه بسم الله کوه دې کې اوس دا دی ډبې جوړېدل دې کې شروع شو تاسو وګورئ که نه تاسو ته په نظر راځي ها مینهوالو ما دا لاندې کپړه لږه بدله کړه ځکه چې دا کپړه سپینه وه سپین غچنه ده او هغه کپړه لږه داسې لایټ پینک و نو په دې کې واضحه نه ښکاره کېده اوس تاسو وګورئ که نه په دې کې تاسو ته دا کوم چې بکسې جوړې شوي تاسو ته پکې واضح ښکاري 2 انچ کې بکسې جوړې شوي داسې دا طرف ته ورته وګورئ دې کپړه کې هم واضحه داسې نه ښکاري دا واضح ښکاري تاسو ته 2 انچه بکسې جوړ دا کپړه تیار شوه کویلټو شوه دې کپړې اوس بر دې موږ فاینل کټینګ کوو جي کله چې تاسو کویلټ وکړئ تاسو له دې نه چې کوم تاسو خامکو کړي وې کچي هغه ته اوس پړئ 20 انچ زموږ مینهوالو ته خو یو منټ صبر وکړه د هغه ځای نه ور تر دې پورې 20 انچ باندې نشان ولګوه یو شان سیده کړه اوس تاسو څومره اخلئ نشان 15 انچ نشان اخلئ او دلته هم اخره کې هم واخله 15 انچ باندې نشان واخیستل شو صحیح ده اوس به دا ټیک شو اوس به دا داسې ډبل شي که نه داسې به ډبل شي دا او دې ځای کې به تاسو یو انچ ګندې ووهئ حاجي دغسې به تاسو دا پایپینګ کې سره ږدئ او ګیر چاپېره به دې ته پایپینګ ولګي ښه دا ځای به کلو کړئ لږ ټک سره کلو کړه کلو کړه ډېر کلو کړه کپړه داسې ورماته خو اوس دا پایپینګ چې کوم دی زیاتي دا دې د پاسه یو سوتر راواړوه کټ که راسې کینچي واخله یو سوتر دې د پاسه راواړوه اوس
په هغې سره ګوره تاسو ته نږدې نه وښیم چې هغې سره بیخي نږدې نه کټ شو. دا بله کپړه داسې دا کپړه دا ګینده سر ته ورسوه دغسې دا پایپینګ د دې د خولې ته ولګېدلو دغسې ورته وښیه. اوس به دې بل طرف ته هم دا پایپینګ همدغسې ولګي. ښه جي ورته تاسو ته دا یو وینا ضروري ګڼم چې دې ځای کې تاسو کله دا کپړه اچوئ که نه دلته چې دا کومه کپړه تاسو دې سر ته راچوئ دا ګونجي دپاره دا همیشه نرمه کپړه چې وي په سخته کپړه کې ګونجي نه جوړېږي. اوکې اوس 6 انچه کپړه واخله چینج باندې نشان ولګوه دلته مو لګوه چینج باندې نشان. دا والے تقریباً تاسو 20.5 والے 20.5 یعنی دا یو کپړه شوه تاسې به تاسو بله کپړه هم کټ تاسو سره دا کپړې دواړه کټ شوي 20 انچ اور 6 انچ ٹھیک شو جی. د دې ځندې د پورې 4 انچ نشان ولګوه. چار انچ نشان ولګوه دا ګوته خوا کا چې ښکاره شي پکې 4 انچ. اوکې صحیح شو. هلته پوخ کا اوس به دا مونږه نیفې دپاره چې کله کپړه دغه ځای کچرې دا لږ رامات کړاسې او د پیر ګیندو وه دغسې ټیک دی. شاباس شاباس ټیک دی بس اوکې توشه راسې دا دویمه ګینده مو والې شوه. اوس دا راواخله او دا پې دغسې کېږده. شاباس ګینده ګیندې سره میلاو که او دا اوس ګیر چاپېره په دې باندې ګیندو وهې. صحیح شاباس دا به ګیر چاپېره دا ګینده ووهي. اوس دا چک کلنګ دی که بیا لږه شان نمي ورته راولې که دا دغه دلته تاسو دا چک کولی شئ که چېرې دا پې زیاته وي دا کپړه لکه نه نیم انچي یا انچي تاسو دې ځای کې یو نرۍ نرۍ پلیټ جوړولی شئ. ښه جي ماشاءالله الحمدلله کپړه دواړو طرفو ته سایډ ته ولګېدله او فرید خان ډېر صحیح طریقې سره روان دی. دې ځای کې دا کپړه اواره کړه سي لږه. اوس به دې له مونږه نیفه جوړو. دې ځای کې به تاسو متکې ته ګورئ چې متکه غټه وي دا ځای به زیات راځي. پوه شوې که نه د غټې دپاره کم از کم 6 انچ 6.5 انچ د وړۍ دپاره 3 سے 3.5 انچ دا به ته 2 انچ نیفې دپاره اخلې که نه اور 1 انچ بل تر ګیرول دپاره اخلې. تاسو بیا دې نه دې خوا 3 انچ نشان واچوئ دا وړۍ متکې دپاره دی. اوس دا کوم چې تا نشان اچولې په هغه نشان باندې راماتور سئ دغسې او دا رامات کړه سئ یو شان سیده ځه ښه نشان باندې رامات کړه. تا چې کوم مارکینګ باندې نشان اچولی دی ستاسو خوښه ده د بډې د نیفې چوړایي نیم انچ هم راوستی شئ پوکم 1 انچ هم راوستی شئ او 1 انچ هم راوستی شئ. دې ځای کې څه قباحت نشته دی دلته دا ستاسو خوښه ده. تاسو ته بیا چې کله په دې کې تاسو ډوډۍ چې تاسو ته اسانه وي نو دغه ځای کې ګوره ورته دا ځای کولو دی د هغې لپاره او دا ګینده سر ته ورسوئ تاسو. ټیک شو شاباس زبردست. دا زموږ مینهوال ته وښیه دا بیا نیفه بیا به تا هغه بل هم دغسې وکړي. دا راواخله ورته وښیه دې ځای کې مشین سره ونیسه. ښه جي دا دې نیفه ماته شوه تاسو وګورئ ورته دا ځای اوس 3 انچ راغی دا دې ځای نه دې ځای پورې 3 انچ راغی. ښه جي الحمدلله متکه خو بس تیارېدو واله ده. نیفه هم راماته شوه یعنې بډه راماته شوه که نه
او اوس په دې کې مونږه ډوري اچو تقریبا 22 انچ واخله یو ډوري دغسې اوکې صحیح شو دا کټ کا ډبلې کا او دوه سایډونه دي که نه ډبلې کا دا کټ کا ښه جي دا ډوري ما واخیسته دلته را میخ دی د سر سره به دا څومره غوټه ورکړې او اوس به دا مونږ په دې کې د میخ په ذریعه باندې را ډوري وردننه کړو اوس دې کې چې را کومه ښکلا خوله وله مونږ پرېښې ده که نه د دې خولې په ذریعه باندې تاسو دې کې دا داسې ورکوئ جي شاباس دې کې به دا ډوري واچوي آرام سره آرام سره او الحمدلله ډوري پکې واچولی شوه دا کولاو کړو اساسې میخ نه دا که ډوري کولاو کړه کولاو شو اوس زموږ مینهوالو ته وښیه لږ ټیټ راکړه داسې که نه ماشاءالله فرید خان متکه جوړه کړه اوس به دې کې فرید خان د دې فیلنګ به وکړي اوس په دې کې به پولیسټر واچوي ټیک شو فرید خان تاسو په دې کې پولیسټر واچوئ بیا به زموږ مینهوالو ته موږ فاینل لوک ورته وښیو ښه ټیک شو اوکې دا به دې کې داسې موږ وردننه کوو پکې داسې اوس پکې شاګرد ته مې ورکړو چې یو پکې شاګرد په خپله واچي چې هغه پیچلی زده شي که نه ماشاءالله ډېر زبردست طریقې سره راغلو ماشاءالله نو زمونږ نیکرول تاسو دا هم داسې ګیر چاپېره ته وکړئ دا بل هم ته وکړه داسې ګیر چاپېره دې ځای کې چې کومه دې کې چې کومه غوټه وه که نه نو هغه پکې پټه شوه او اوس دا دی نه تاسو دا زړوئ راځغړوئ نو مطلب دې دا نه وځي دا ټوټلي موږ ستاسو تر مخې تیار کړه دا متکه فرید به یې تیار کړله چل یې پې زده کړلو نو زما د دې مقصد هم دا و چې فرید به یې راغلی دی او دا چل زده کوي نو چې دا هغه دا خوښه شوې زه دا متکه هم جوړه ما ورته بالکل جوړه کړه موږ پرې مینهوالو لپاره یو ویډیو هم جوړه کړو زما په یوټیوب په چینل باندې دا متکه نه وه دا هم تاسو سره راغلله ځان له ښکلې ښکلې متکې جوړوئ او خوند پې اخلئ او موږ په دواګانو کې یاد ساتئ تر بله ویډیو پورې زه ستاسو نه اجازت غواړم نو دلته ورکړئ خپل ورور حسین احمد له اجازته الله هم خوشحاله او بس ساته جي ډېره مهرباني د الله په امان